बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चैप्टर 6 फ्लूइड डायनेमिक्स इंतहाई इंटरेस्टिंग और सिंपल चैप्टर बशर्त दी چې دی په بیسکس باندې ځان پوه کړئ. په فزیکس کې دا خبره خره چې هر چپټر د بل نه ډیفرنٹ دی. مطلب چپټر 5 او کلوز شو دا خپل څه خبرې وي، چپټر 6 سٹارټ شو د خپل څه خبرې دي، یعنی تقریبا هر چپټر د بل نه لږ ډیفرنٹ دی. زما د خبرې مقصد د چپټر 6 نه یو نوی چپټر شروع کیږي، نو پکار دا چې تاسو ریګولر دا سٹارټ کړئ. ریګولر فلوئډ ډاینامیکس د ټول نه اول که تاسو د دې نوم ته وګورئ نو دوه ټکي راوځي شوي دي، فلوئډ او ډاینامیکس. یاد وساتئ فلوئډ هر هغه سبسټانس ته وایي چې هغه فلو کولی شي. A substance having ability to flow is known as fluid. او هغه زموږ سره mainly liquid دی او gas دی، solid نه، دنه solid وته. liquid او gas ته په جمع څه نوم وایي؟ fluid. نو په دې ثابت چپټر کې به په ډیټیل باندې ایکسپلین کیږي liquid او gas او بیا ډاینامیکس په موشن کې دا پراپرټي ایکسپلین کول. دې ثابت چپټر ته به نوم وایي فلوئډ ډاینامیکس. په دې ثابت چپټر کې به لیکوډ او ګیس موږ په موشن کې ایکسپلین کوو. What is fluid? Anything or any substance that has ability to flow, especially liquid and gas. Fluid mechanics ته وایي. The study of fluid under the influence of some force is known as fluid mechanics. دوه قسمه دی. The one is called fluid static, the other is called fluid غوره دوه خبرې دي. fluid به په څه کې static او یا به moving یا dynamics. د دې خبرې مقصد دا شو fluid دوه قسمه سټډي کول دي، یو ته fluid static وایي بل ته fluid dynamics وایي. د دې fluid static به څه مطلب شي؟ fluid at rest او دغه properties explain کول. نو فلوئډ ډاینامیکس به څه شي؟ فلوئډ په موشن کې ایکسپلین کول، او زموږ چپټر چونکې دقه دی. نو فلوئډ ډاینامیکس د سټډي اف فلوئډز ان موشن. بیا که تاسو وګورئ دا په خپل ځای باندې پاتې شو، خو زه دا خبره کوم فلوئډ مونږ چا ته ویلو؟ لیکوډ او ګیس ته. لیکوډ او ګیس. نو بیا د هغې دوه برانچونه مزید بشي. ورته فلوئډ فور موشن کې دې ته فلوئډ ډاینامیکس وایي. نو فلوئډ خو لیکوډ ته هم وایي او ګیس ته هم وایي. نو بیا د لیکوډ هغې له نوم ورکوي هایډرو ډاینامیکس او د ګیسز هغې له ایرو ډاینامیکس. د ده به سمپل لاجیک شي لیکوډ ان موشن او د ده به څه شي؟ ګیسز ان موشن. سمپل. لکه ستاسو نه یو څو کوېسچنز کوم. که زه سټډي کوم واټر په موشن کې دا په کوم یو کې راځي؟ هایډروډاینامیکس. که زه ګیسز ایکسپلین کوم ایروډاینامیکس. دا راته ووایئ مرغۍ چې په هوا کې روانه ده په کوم یو کې به راځي؟ خو که یو بحري جهاز په اوبو کې روان دی هایډروډاینامیکس. زه تاسو ته لږ پکې پته لګي. ټیک شو. دا د فلوئډ سرسري خبرې شوې. صرف فلوئډ مونږ ته لږ په ډیټیل پسې نور څه ووایه. فلوئډ تاسو هغه سبسټانس چې هغه فلو کولی شي د نور پراپرټیز. فلوئډ په اصل کې څه ته وایي؟ اکارډینګ ټو مالیکولر تھیوري به هم ایکسپلین شي. اٹ از د کلیکشن آف مالیکولز. دویم پراپرټي رینډملی ارینج. دا خو تاسو ویلو په سالډس کې به مالیکولز ریګولر ارینجي، خو موږ په لیکوډ کې به چونکې هغه انټر مالیکولر ډسټنس سیوا شي اټریکټیو فورس به کم شي نو لږ څه نه څه به رینډم نسته تلی as compared to solid. gases خو به ډېر رینډم ته تلی. نو رینډملی ارینج. ها دا مالیکول چا نیولي دي؟ held together by weak cohesive forces. weak ورته ځکه وي as compared to solids. په سالډ کې د مالیکولو په منځ کې هغه فورس ډېر زیات سیوای، ډسټنس انتهایی کمی. and force exerted by the walls of the container. د دوه منځ کې هم فورس ته دوی چې به کم
کنټینر کې دی په هغې باندې فورس ایگزرټ کوي. can exert pressure on walls of the container. ته دې لیکوډ ته ویلی شي the subset of the phases of matter. په دې کې په لارج مقدار کې څوک څوک راځي. موږ خو عام د درالو لیکوډ او ګیس، خو نه، لیکوډ دی، ګیس دی، پلازما دی. پلازما تاسو ته پته یې فورث سټیټ آف میټر exist in ionized form due to high temperature lose all their electrons. ها and some extent د څه حده پورې plastic solids plastic نو که څوک وایي ها plastic solids هغه چې هغه irregular arrange ریګولر شیپ پکې نه وي، رینډمنس پکې سیوای، هغې ته پلاسټک سالیډز وایي. نو دا به په کمیو کې راځي؟ په فلویډ کې. نو په فلویډ کې څوک څوک رالو؟ لیکوډ راغی، ګیس راغی، پلازما راغی، مخکې پلاسټک سالیډز د څه حده پورې دې ټول. هو موږ به مینلی دوه رالو، لیکوډ او ګیس. موږ مینلی دا مخکې ته ډسکس کوو. بار بار ټکی راځي فلو. نو په عام موشن کې او په فلو کې څه ډیفرنس دی؟ فلو کې به پارټیکلز رواني، خو پارټیکل به کاونټیبل نه وي. دغه پارټیکلز به کاونټیبل نه وي. دې څه ویلی کېږي؟ فلو. نو فلو مین motion when particle cannot be counted or continuous nature of motion.